أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اتل ما اوحي إليك من الكتاب دا دلیل وحید په مسله د توحید باندې او په دې آیت کې او ورپسې آیت کې سلور آداب او امور د دعوت د پر ذکر کی په دې آیت کې داغې نه دو ذکر دي اول ادب لستل د کتاب د الله چې داغې نه علمونه حاصلېږي علوم حاصلېږي او نور خلق ته بیان د کتاب الله نور خلق ته چې کله ته بیان کوي نو د کتاب الله بیان کوا قصې پرېدا کہانیاں نه پرېدا د کتاب الله بیان کوا دیم عمل کول په پابندۍ کولو د مانځ باندې یعنی موږ باندې پابندي کوا ځکه چې کله په بیان د کتاب الله سره لازمی خبره ده چې څوک به انکار کوي او څوک به تا پریشان کوي نو دې تکلیفونو دې پریشانای نه ځان خلاصولو دپاره موز کوا
ځکه چې مونځ چې دی دا د ټولو پریشانیانو حل دی. دې سره به ستا زړه ته تسلي میلاویږي، غمونه به سپکېږي، تکلیفونه به لرې کېږي، تکلیفونو کې به کمی راځي. او بل مونځ چې دی دا رحمت الهي لا خپل طرف ته متوجه کول دي. نو الله رب العزت رحمت چې دی، مهرباني چې دی، هغه به ستا طرف ته متوجه شي. نو د مونځ یو دوه فایدې هم ذکر کړلې دې ځای کې چې مونځ سره مونځ کې د الله رب العزت ذکر دی، اور ذکر د ټولو عبادتونو نه لوی عبادت دی. مونځ کې د الله ذکر دی، بلکې مونځ دی ټول ذکر د الله. اقیم الصلاة لذکری، مونځ قائم کا زما ذکر دپاره، زما یاد دپاره. نو چې کله واقعي دا صحیح طریقې سره تا ادا که نو مشکلات به در باندې آسان شي، غمونه به در باندې سپک شي، پریشانیانې به زایل شي، او دارنګې کوم څه کمزوریانې دي هغه به لرې شي. خاص کر کې فحشا او د منکر لرې کولو کې مونځ له کمال درجه حاصل ده. دې ځای کې د قرآن کریم دا دوه فایدې ذکر شوې چې مونځ چې دی دا منې کوي د فحشا نه او د منکر نه. فحشا نه مراد هغه ګناهونه دي چې په عقل سره د هغې بدوالی معلومیږي، او منکر نه مراد هغه ګناهونه دي چې د هغې بدوالی نه معلومیږي بغیر د دلیل الهی نه، دلیل وحی نه. بیا یې فرمایل چې ولذکر الله اکبر، ذکر د الله ډیر لوی دی. یو معنی دا ده چې ذکر د الله د ټولو عبادتونو نه لوی عبادت دی، ځکه چې د عبادتونو ټولو مقصود هغه ذکر د الله دی. د حج په باره کې فاذکروا الله عند المشعر الحرام فاذا افضتم من عرفات فاذکروا الله عند المشعر الحرام، او کله فاذا قضیتم مناسککم فاذکروا الله کذکرکم آباءکم، او دارنګې اقم الصلاة لذکری. نو د عبادتونو خلاصه او نچوړ چې دی هغه ذکر د الله دی. ولذکر الله اکبر، ذکر د الله چې دی دا ډیر لوی عمل دی. دا د ټولو عبادتونو مجموعه ده. دویمه معنی دا ده ذکر د الله په مانځه کې دا لوی یعنی غوره ذکر دی په هغه ذکر نه چې کوم بغیر د مونځ نه وي. مونځ نه بار د الله ذکر کوي، هغې نه غوره ذکر دا دی چې ته په مونځ کې د الله رب العزت ذکر وکړې. درېیمه معنی دا ده چې ذکر د الله لوی څیز دی، د ذکر ستاسو نه، او هغه حاصلېږي په صحیح مونځ کولو سره چې وی اخلاص سره او وی په اتباع د سنت سره. دا ټول فواید څومره چې د مونځ بیان شو دا حاصلېږي یو خو چې په مونځ کې اخلاص وي، رضای الهی مقصود وي، بل څه خبره نه، او دویم مونځ وي په طریقې د سنت سره. نو بیا د مونځ دا فواید چې دي دا مخې ته راځي. نن چې د مونځ کومه فایدې دي دا نه راځي مخې ته، د هغې وجه دا ده یا زمونږ اخلاص نی، یا زمونږ مونځ چې دی دا په طریقې د سنت نی. او حکم دا دی صلو کما رأیتمونی یصلی، پیغمبر لیږلی دی دپاره و چې هغه خلکو ته هغه طریقه ټوله وښیي.
تاسو موز وکئ څنګه چې زه موز کوم. یعنې نو هغه سړي موز وکړو او چې کله هغه واپس کېده نو نبي علیه الصلاة والسلام هغې ته وی کور ته مه ځه اوس وی ارجع واپس لاړ شه بیا موز وکړه فصلي فانک لم تصلي تا موز نه دی کړی وي. هغه بیا واپس شو بیا یې خپله طریقې سره موز وکړو بیا روان شو. نبي علیه السلام ورته وی ارجع فصلي فانک لم تصلي لاړ شه واپس شه موز وکړه تا موز نه دی کړی. دریم ځل بیا نو چې کله دریم ځل یې واپس کو چې ارجع صلي فانک لم تصلي لاړ شه تا موز نه دی کړی وي موز وکړه. نو ښه دور و ښه خلک و کېناسته د نبي علیه السلام په مخ کې ای د الله رسول ما له موز نه راځي. پوه شو خبرې منې که ما ته موز وښایه موز نه راځي ما له. بیا نبي علیه الصلاة والسلام ورته وښه دا چې اوس د دې وخت چاته ویلی وی که نه هغې منه بیا نه کېږي اوس نور ته کوه په خپله سم ساده کېږي زما. اتل ما اوحی الیک من الکتاب لولت ما اوحی الیک هغه چې وحی کېږي تا ته من الکتاب د کتاب نه. دا یو ادب. واقم الصلاة اور مز قائمه وا دا دویم ادب د دعوت ورکئ نو ما اوحی الیک من الکتاب سره به ورکئ او پریشانیان به در باندې راځي نو اقیم الصلاة بکئ. امر مصلح ذکر شو. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر بشک مز منع کوي عن الفحشاء داغا خکارا براینا خکارا بدونا والمنکر او د نارواونا. او فرق ما وخو چې فحشا هغه برای ته وایي چې د هغې بدوالی په عقل سره معلومیږي او منکر هغه برای ده چې د هغې بدوالی په عقل سره نه معلومیږي هغه په دلیل شرعي سره معلومیږي. ولا ذکر الله اکبر او خامخا ذکر د الله چې دی هغه لوی دی اکبر ډیر لوی دی. والله یعلم ما تصنعون او الله علم دی ما تصنعون په هغه څه باندې چې تاسو کوئ. صنع هغه عمل ته ویلی شي چې ډیر کرتا او وشي او د انسان عادت وګرځي عادتن کېدی شي انسان نه نو هغې ته صنع ویلی شي. والله یعلم الله علم دی ما تصنعون په هغه څه باندې چې تاسو یې کوئ. ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن دا دریم ادب دی. دو مخکې ذکر شله دا دریم ادب دی د دعوت او دا خاص دی په کتابیانو اور اهل علمو پورې. یعنی هر کله چې دوی په تاسو باندې باطل اعتراضونه کوي نو د هغې الزامي مسکت یعنی هغو له غلې کوونکي چپ کوونکي جوابونه ورکوئ. خو په طریقې دی یعنی دلایلو سره او په طریقې نرمۍ سره هغوی له جوابونه ورکوئ. ولا تجادلوا او تاسو مجادله مکوئ باس مباسه مکوئ اهل الکتاب د کتابیانو سره اهل علمو سره الا بالتي مگر په هغه طریقه هي احسن چې هغه غوره وي. غوره طریقه څه ده؟ دلایلو سره مدلل او لهجه نرمه. الا الذين ظلموا منهم مگر هغه خلق چې ظالمان دي منهم د دوی نه په عناد سره عنادیان دي نو هغو سره که چېرته بحث راشي نو بیا هغوی ته پوره خبره کوئ او که موقع دی جګړې راځي نو جهاد ورسره کوئ. وقولو دا څلورم دی ادب دی. آمنا بالذي انزل الینا منګ ایمان راوړ دی په هغه وحي باندې په کتابونو باندې انزل الینا په کتاب باندې انزل الینا چې راکوز شوی دی موږ باندې یعنی زموږ طرف ته راغلی دی.
وانزل الیکم او زمونږ ایمان دی په هغه کتابونو باندې هم چې کوم تاسو ته راغلي هغې له هم موږ منو دې له هم منو ځکه چې مدعا دي دواړو یو ده ستاسو والا دي او که دا زما دی مدعا دي دواړو یو ده او مدعا څه ده توحید د باری تعالی ورپسې دا ذکر کو وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ واقدار د بندګۍ زمونږه واقدار د بندګۍ ستاسو واحدون هغه یو الله دی سوره آل عمران کې هم دغه مضمون دی که نه اے کتاب والو تو ووایه اے کتاب والو تعالوا الى کلمة سواء بیننا وبینکم راشئ هغه کلمې طرف ته چې هغه ستاسو زمونږ په منځ کې شریکه ده الله نعبد الا الله چې موږ به د الله نه علاوه د بل چا بندګي نه کوو اور موږ به هېڅ چا له الله سره شریک نه جوړوو نو دا مضمون خو د ټولو یو دی ونحن له مسلمون او موږ الله دپاره مسلمون تابعداري کوونکي یو موږ د هغې حکم منلو والی یو وکذلک انزلنا سره د دې آیت نه ذکر کوي صداقت څلور طریقو سره صداقت د قرآن او صداقت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې آیت کې اوله طریقه ده یعنی مخکنو علماو د اهل کتابو او د عوامو موجودو نه هم د الله دی دا مسله چې ده دا منلې ده دا قرآن کریم چې کومه مسله پیښ کړې ده دا قرآن منلې دی د مخکنو علماو نه هم او د امیانو نه هم بعضو اگر چې ډېر امیان انکار کوي لګیا دي او ډېر د اهل کتابو نه انکار کوي لیکن هغه چې انکار کوي هغه د ناپوهۍ د وجې نه نه کوي چې هغه پوهېږي نه هغوی د عناد د وجې نه کوي هغوی د ضد د وجې نه کوي کنې دا قرآن منلی دی بعضو خلکو اهل کتابو نه هم بعضو خلکو منلی دی او د امیانو کې هم بعضو خلکو منلی دی وما یجحد بآیاتنا سره زجر دی منکرینو ته یعنی انکار د قرآن سره کافر شو یا دا چې دا مخکې نه کافر وو نو د دې په وجې باندې هغوی د قرآن نه انکار کوي ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن تاسو باس مکوئ اهل کتابو سره مگر په هغه طریقې سره چې کوم غوره ده کوم چې ظالمان دي د دوی نه عنادیان دي نو هغوی سره ښه کلک جواب وله ورکوئ او وایه تاسو موږ ایمان راوړ دی په هغه وحي باندې چې هغه موږ ته رالیږلی شوی دی او په هغه وحي باندې چې هغه تاسو ته راکوز شوی دی او مقصود دی دواړو یو دی هغه څه دی چې اله زمونږ او اله ستاسو واحد دی او موږ هغې دپاره تابعدار یو وکذلک انزلنا الیک الکتاب او دارنګې موږ راکوز کړی دی پیغمبره تا ته کتاب نو فالذین آتیناهم الکتاب هغه خلق چې هغوی لا موږ ورکړی دی کتاب یعنی کتاب والا کتابیان یؤمنون به هغوی ایمان راوړ دی په دې قرآن باندې ومن هؤلاء او د امیانو نه هم بعضې خلکو یؤمنو به من هغه څو یؤمنو به چې هغوی ایمان راوړ دی په دې باندې بعضې د دې امیانو نه هم ایمان راوړی دی وي انکاریان هم ډېر زیات دي لیکن انکار څوک کوي وما یجحد بآیاتنا انکار نه کوي زموږ د آیتونو نه الا الکافرون مگر کافران کوم چې ضدیان دي عنادیان دي کافر دي هغوی انکار کوي کنې انکار خو څه گنجایش نه راوځي وي وما كنت تتلو من قبله من کتاب دا دویمه طریقه ده یعنی دا رسول لستون کې نه ده څه د کتابه دې له لوستل نه راځي وي چې دې ګنې نور کتابونه لوستله یا لولي دی نور کتابونه څه مخکني
صحیفې مخکني کتابونو مطالعه کوله، داسې نه ده. دا پیغمبر د دې کتابونو لوستلو والا نه دی، لوستل والا راځي نه، ځکه چې لوستل یې زده کړي نه دي. او چې د کتاب لوستل والا نه راځي نو د کتاب لیکل هم والا نه راځي. نو چې د کتاب لیکل والا نه راځي نو بیا څه وجه ده، سبب دی چې دی دومره زبردست علم خورۍ لګیا دی تاسو ته، او دومره زبردست خبرې کوي تاسو ته، او دلایلو سره مدلل کوي، او لوست نه دی د چانه، لیک نه دی کړی او لیکل والا راځي نه. نو بیا څه سبب دی چې تاسو دې خبرې باندې نه پوهېږئ چې یاره دا من عند الله، د الله د جانبه نه دې ته وحي کېږي. کنې گنجایش خو نه راوځي د انکار کولو. او که چرې څه کتابونه یې لوستلې او لوستل والا راتلې یا خپل لاس سره یې لیکلې، نو بیا تاسو ویلی شلل چې یاره دی ناست دی اوزګار دی مخکني کتابونه لټوي، هغو کې ګوتې وایي هر وخت هغې کې مطالعه کوي، مطالعې کې مصروف وي، او خپل د مقصد خبرې چې دي جو هغونه واخلي او ځان له لیکي، او بیا موږ ته مخکې کوي چې دا وګورئ. نو بیا به تاسو شک کوئ. وما كنت تتلو من قبله من کتاب، او نوې ته پیغمبره تتلو چې تا لوستل من قبل دینا مخکې من کتاب څه کتاب نه، یعنی ته نوې داسې. ولا تخطو نتا خط لیک بیمینکا په خپل خلاص سره. ډېر خلک خوشحاله شي چې زه ګس لاس سره لیکم، دې کوشش وکړي چې د ښي لاس سره دې لیکي، ځکه چې ګس لاس سره نور کارونه ډېر دي. او دا علم چې دی که نه دې دپاره دا لاس پکار دی. ولا تخطه بیمینکا، او تعالی ته نه لیکې ته بیمینکا خپل خلاص سره. اذا لارتاب المبطلون، که چېرې داسې وې چې تا کتابونه لوستلې او تاله لوستل راتللی او لیکل راتللی، اذن په دغه وخت کې لارتاب المبطلون، خامخا به شکمن شوي وو دا مبطلان، دا باطل پرست چې دي که نه دو به شک کو، نو بیا یو شک وجه وه ورڅخه. اوس خو هېڅ هم وجه نشته دی، هېڅ د شک سبب نشته دی. اوس مبطلون هغه خلق دي چې د حق په مقابله کې راځي او د حق مقابله کوي په خپل باطل شبهاتو سره، دا باطل پرست خلق دی. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. دې ځای کې یو بله خبره مې ذهن ته راغله، وما كنت تتلو من قبله من کتاب. تا لوستل نه دي کړي وي او تا لوستل نه راځي او تا لیکل هم نه راځي. پیغمبر د چا شاګرد نه ښه، په خلکو کې د چا شاګرد نه دی، برای راست د الله رب العزت نه علم حاصلوي. او قادیانی چې دی که نه مرزا غلام احمد قادیانی، دی اتم فیل دی، نالایقه غونه سړی و، هغو به پې غوږونه هم نیسله کول. لازمي خبره چې سبق نه راځي نو بیا خو استادان وایي بیا خو پرېږدي نه. نو لیکل میکل والا راتلل او دا لوستل مستل هم والا څه لږ ډېر راتلل، نو بس بیا یې خوښه وه چې څه دا بکواسات جمع کړي دي، دنیا شی کتابونه لیکلي دي، ټول ګند ګدام یې ډک کړی دی او امت کې ډېر لوی انتشار او فتنه یې پیدا کړله. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. دا درېمه طریقه ده د دعوت. نو دا قرآن محفوظ دی په سینو د صحابهو کې، د صحابه کرامو په سینو کې دا قرآن محفوظ دی، او دارنګې د نورو علماو د حافظانو په سینو کې هم محفوظ دی. نو دا بچ دی او پاک دی
د تحریف د باطل پرستو د دې د الفاظو د تحریف نه معنیو د تحریف نه هم پاک دی. هیڅوک هم دې کې تحریف نشي کولی. یو حرف دی یو نقطې تحریف هم څوک نشي کولی. چېرته هغه د هغه خلکو اولاد چا چې ویلي فابوا ان یضیفوهما فابوا هغوی انکار وکړو د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام د هغه مېلمستیا نه څه ډوډۍ موډۍ وله ورنه کړله. نو وروستو د هغوی اولاد کې چې د قرآن په ټایم کې وی سړو داسې وکئ دا فابوا په ځای د الله نه ټکې لرې کوي د پاسه 2 ټکي واچوئ پیسې چې څومره اخلئ دومره واخلئ. فاتوا کوي فاتوا ان یضیفوهما. نو عربي خو ډېره مزداره ژبه ده که نه دا خو ډېر زر خپل رنګ راوړي. نو فابوا په ځای چې فاتوا شوی وی جو کار به شوی و که دا بدنامي به لرې شوې وه چې سړو مشران سم کنجوسان ووی دا پیغمبران 2 تللي دي د دو ځای ته او دونه دومره نه ده شی چې یاره دوله ډوډۍ ورکړې وې. اوس چې فابوا په ځای فاتوا شوی وی نو بس فاتوا ان یضیفوهما هغوی رالل د هغوی هغه مېلمستیا باندې یعنې هغوی له مېلمستیا ورکړله. ډېر فصیح ژبه ده ماشاءالله. نو چېرته کیدی شي فاتوا که خلک خپل ټول وس ولګوي ټوله دنیا چاله ورکړي دا فاتوا کېږي چېرته هلته به فاتوا شي. نو نورو ځایونو کې به څوک د خلکو د سینو نه دا فابوا به څوک لرې کړي. ها دې نه علاوه نور څه شی نو بیا خو کېدی شي. خلیفه هارون الرشید وی ناستو انا لله و انا الیه راجعون. دا بره دا بټن تلاس شاعر راغی نو هغه شاعرانو مخکې اوزګار وو که نه دا بادشاهانو هم اوزګار وو. اوس څوک اوزګار دی چې یاره زه تا ته لږ مشاعره کوم هغه به ما سره ټایم نشته دی له جیل ته دنه کوي. نو شاعر راغی شعرونه میرونه ډېر ووي لیکن صاحب څخه د هغې کنیز د هغې باندې ناسته وه خالصه نامه هغه لګیا دی د هغې غاړې کې د موتیانو هار دی هغه هغې سره لبې کوي لګیا د دې د اشعارو ته څه توجه یې ورنه کړله. ډېر خفه شو. د تلو کې دروازې به نیولې که لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع عقد لؤلؤ على خالصه. زما دا شعرونه ستا په دې دروازې کې داسې ضایع شلل لکه د خالصې په غاړې کې دا د قیمتي هار چې دی دا ضایع شوی دی. نو دا حج وه او هغه صاحبه چې وه نو هغه د خلیفه هارون الرشید محبوبه وه. لقد ضاع شعري على بابكم زما شعرونه ستا دروازې باندې داسې ضایع شلل لکه د دې د غاړې کې تا دومره قیمتي هار چې دی دا ضایع شوی دی. نو مطلب دا دی د دومره د دې قبیلې نه ده چې دومره ښایسته هار تا د دې غاړې ته اچولی دی او بیا هغې سره لبې کوي لګیا یې. دې چې کله وکتل چې یاره دا شی لیکلی دا به هغې لیکلي دې له راولی چې څو کوړې وله راواچوم ولې د دې توهین یې کړی دی حج وی بیان کړې ده. هغه هم پوه شو راتلو کې دا عین دا لاندې دا غاړه چې ده دا یې ووله واله لاس سره هغه لاس یې ورباندې راخ دواړو ځایونو کې راغی تا دا ولې لیکل دي ضاع دې ولې لیکل دي هغې وایي ما کله ضاع لیکل دي ما خو لیکل دي لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع عقد لؤلؤ على خالصه. زما شعرونه ستا په دې دروازې باندې داسې وپړقېدل لکه د خالصې په دې غاړې کې دا قیمتي موتیانو هار چې دی پړقېږي وي ما خو دا لیکلي دي چې پاسې دې وایي کتم هارون رشید مسکیا شو ډېر زیات هوښیار یې ماشاءالله بیا وله انعام وله ورکړ. نو عربي خو ډېر خسته ژبه ده که نه خو کاش چې د خلکو سمج راشي په دې باندې خلکو ته انګریزي ښه ښکارېږي
ټیک ته ژبه د ژبو ټولو خالق چې دی هغه الله دی. هېڅوک به هېڅ ژبې ته به بد نه وایي. واختلاف السنتکم والوانکم د دې لاندې مفتی شفیع رحمت الله علیه لیکلي دي معارف القرآن کې زبانوں کا خالق اللہ ہے. دا اللہ پیدا کری دی دا جبی. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. دا درېمه طریقه ده چې دا قرآن محفوظ دی په سینو د صحابهو کې او د نورو علماو د حافظانو کې او دا بچ دی او صفا دی د تحریف د باطل پرستو. د دې د الفاظ او معنی دا ټول د تحریف نه د بدلیدلو نه محفوظ دي او دا د قرآن اعجاز دی. او بل د قرآن کریم دا خصوصیت دی چې د انبیاو د سینو نه علاوه د نبی د سینې نه علاوه د امتیانو سینو کې هم دومره قوت موجود دی چې دا قرآن حکیم دا وحی په هغې کې راتلی شي او راغلله د ډېرو خلکو راغلله. دا د قرآن کریم صرف خصوصیت دی، بل داسې کتاب نه دی راغلی. یعنی پیغمبر پورې دا خاص نه دی چې د هغې سینې کې محفوظ کېدلل او اوس نور خلک نشي کولی کیږي. بل هو آیات بینات بلکې دا آیتونه دي بینات واضح فی صدور الذین پسینو دا هغه خلکو کې اوتوا العلم چې هغوی ته علم ورکړی شوی دی. وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون. انکار نه کوي زمونږ د آیتونو نه مګر ظالمان. ځکه مخکې آیت کې 47 کې کافرون ذکر کړ دی الکافرون. وما یجحد بآیاتنا الا الکافرون. الته کافرون ویلي دي ځکه چې مقابل کې ایمان ذکر دی الته، او دلته ظالمون وي ځکه چې د دې صداقت ثابت ته په دلایلو سره اوس گنجائش نشته د انکار کولو. لیکن چې څوک انکار کوي به نو دا ظالم دی او عنادي دی، نو ځکه ظالم وي. وما یجحد بآیاتنا انکار نه کوي زمونږ د آیتونو نه الا الظالمون مگر ظالمان. وقالوا لولا انزل عليه آیات من ربه. دا زجر دی په اعتراض کولو سره په صداقت د رسولو په صداقت د قرآن باندې په دې نظر سره چې هغوی آیات و معجزات راوړل دا د نبی په اختیار کې ګڼله. نو اول جواب وشو چې معجزه صرف اور صرف چې دا د الله په اختیار او د هغې په قدرت کې ده. وقالوا وایدوی لولا انزل علیه آیات من ربی ولې نه نازلیږي په دې پیغمبر باندې څه معجزې من ربی د دې د رب د طرفه نه. نو قل انما الآیات سره د هغې جواب وشو. قل انما الآیات عند الله. تو ویا پیغمبره معجزې چې دي دا زما د رب د طرفه نه دي، یعنی دا د هغې په اختیار کې دي. وانما انا نذیر مبین. او زه خو نیمه پخه خبره دا چې زه یم نذیر مبین، یرونکی ښکاره. زه نذیر یم، زه تاسو له د الله غضب د الله عذاب نه یرومه. اولم یکفهم سره دویم جواب دی، یعنی دا قرآن کریم پوره معجزه ده کنه، دا تاسو لپاره کافی نه ده؟ دا معجزه د ټولو معجزو نه بهتر ده. د مخکنو انبیاو د معجزو نه هم بهتر ده دا معجزه. او دې پیغمبر ته چې نورې کومې معجزې ورکړې شوې وي هغو نه هم دا معجزه بهتر ده، ځکه چې دا معجزه باقي ده او نور ټولې لاړې دي خپل زمانې سره ختمې شوې. دا معجزه چې ده دا باقي ده او تر قیامته پورې به دا باقي وي. معجزه ده عاجزه کوونکې د نور الله. څوک د دې مقابله کولی شي؟ د دې مقابله هغه خلکو نه کړله چې هغې باقي دنیا ته عجم وي، ګونګیان دي وي، خبرې نه راځي ورله، او په خپله هغوی ډېر فصیح اللسان خلک وو، نو هغوی د دې مقابله ونه کړله. کله چې انا اعطیناک الکوثر
راکوز شو دا په بیت الله شریف دروازې باندې د هغې دروازې باندې ولګوله شه او لوی شاعران راله د دې مقابلې دپاره چې وایي کتلل نو غلي بشل الله بړل یو راغې یو لوی شاعر هغې لاندې ولیکل ما هذا قول البشر دا د بشر قول نه دی اولم یکفیهم انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہم آیا کافی ندی دوی د پاره انزلنا بېشک موږ راکوز کړی دی علیک پتا باندې زما پیغمبره الکتاب قرآن یتلی علیہم چې هغې تلاوت کیږي په دوی باندې هغې بیان کیږي د هغې لوستن کیږي په دې باندې او بېشکه دا قرآن چې دی ان فی ذلک لرحمتا بېشکه په دې قرآن کې خامخا د الله رحمت دی د الله مهرباني ده رحمت دی یعنی دا قرآن سبب د نزول د رحمت الهی دی دې سره د الله رحمت راکوزیږي به و ذکر او نصیحت دی لقوم یؤمنون هغه قوم د پاره چې هغوی ایمان لري ایمان راوړي کوم چې مؤمن خلق دی مؤمن قوم دی هغوی د پاره دا نصیحت دی دا قرآن سبب د نزول د رحمت الهی دی یا دا سبب د رحمت نه مراد اطمینان دی د زړونو یا مراد د رحمت نه نعمت خاصه دا خاص رحمت دی د الله رب العزت دا خاص نعمت دی د الله پاک چې هغه په دې امت باندې شوی دی نو اوس قسمتي سړی به هغه وي چې هغه دې نعمت لا بروی کار راولي او که چا دې نه اخوا دېخوا مخ وغړو دا ډېر لوی بدبخته دی الله پاک ته عمل کولو توفیق راکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا وكلنا إلى زوجنا وعوضة وذنب وخطيئة اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا هو الحي الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته.